سپینې ماڼۍ د دې دواړو استادانو د خوشې کېدو هرکلی کړی دی. سپینې ماڼۍ په یوه رسمي اعلامیه کې ویلي چې په افغانستان کې د امریکن پوهنتون دواړه استادان امریکایي کیوین کینګ او استرالی تیموتی ویکس اوس مهال ته درمنې لاندې دي. سپینې ماڼۍ د دې دواړو استادانو په خوشې کېدو د ولسمشر غني د هڅو ستاینه کړې ده او وایي چې د ټرمپ حکومت په افغانستان کې د سولې لپاره کار کوي تر څو ترهګر ونشي کړی هیڅکله د افغانستان نه په امریکا او متحدین برید وکړي. د استرالیا حکومت هم دغه دواړو استادانو پر خوشې کېدو خوښي ښودل ده او د بهرنیو چارو وزیر میری سپیند دغه استادانو په خوشې کولو کې د افغانستان او امریکا د ولسمشرانو او ټولو داخلي کسانو هڅې ستایلي دي. زه ډیره خوشحاله یم چې استرالیایي تیموتی ویکس او د هغه همکار کیوین کینګ په افغانستان کې د برمته کوونکو له منګولو آزاد شول. پروفیسر ویکس درې کاله په بند کې و چې دا هغه او کورنۍ ته یې ډیر اوږد وخت و. د استرالیا د بهرنیو چارو وزیر وویل چې د هغه هیواد صدراعظم به نن چهارشنبه له ولسمشر غني سره خبرې وکړي او د دواړو استادانو د خوشې کېدو په برخه کې به د هغه د هڅو مننه وکړي. په عین وخت کې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازي عادل راز وایي د انس حقانی په ګډون د دوو طالب بندیان خوشې کول حکومت لپاره اسانه پریکړه وه، ځکه په وینا یې سوله اسانه نه ده، سخته پروسه ده چې صبر او ارادې ته اړتیا لري. میرمن راز د ملګرو ملتونو په مرکزي دفتر کې د ملګرو ملتونو د غړو په ګډون د یوې نوې ډلې د جوړېدو خبر ورکړ. د ملګرو ملتونو د ډلې جوړولو هدف په افغانستان کې د 13 کلنو لاسته راوړنو ساتنه او ورنه دفاع ده چې د ښځو د حقونو په تیره د سولې پروسې په جریان کې لاسته راغلي دي. د دې ګروپ بل غړی په ملګرو ملتونو کې د برېټانیا دایمي استازي کیرین پیرس وویل افغانستان د بشري حقونو ډېرې نړیوالې ژمنې عملي کړې دي. افغانستان د نړیوالو بشري حقونو په برخه کې ډېرې ژمنې عملي کړې دي او زما په نظر موږ باید د هر ډول حکومت که په هغې کې طالبان وي که نه وي، حتی د طالبانو غړي په کې وي که نه وي، هر حکومت چې وي باید هغو نړیوالو ژمنو ته متعهد اوسي کوم چې عملي کړي دي. طالبان وایي چې په افغانستان کې د امریکن پوهنتون د دوو استادانو د خوشې کېدو پرته بله هیڅ ډول معامله نه ده شوې.